بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، دا چیز مو استاذ خبرونه د قرآنی ژبې د زده کړې خبرونه ده، یا د عربي ژبې د زده کړې خبرونه د بنر اسلامي رادیو څخه تاسو ته وړاندې کی. مقرر کتاب زمونږ العربيه بين يديك دوهم کتاب دی، یا دوهم جز دی، لسمې برخې ته رسیدلی یو، و پنځوسم درس، 213 نمبر صفحه. په تیره خبرونه کې او یا پتیر درس کې مونږ او تاسو د ملاحظات النحویه تر عنوان لاندې د عربي ژبې د ګرامر قاعده واخسته، د عربي ژبې د ګرامر یو قاعده مو واخسته، او دم پکې ویلې چې نون د مثنى او نون د جمع مذکر سالمی کله حذفیږي چې کله اضافت وشي. د اضافت په وخت کې نون د مثنى او نون د جمع مذکر سالمی حذفی گم دا قاعده مو واخسته. دید پر مختلف مثالونه واخسته، او مثال که مو قاعده پا عملی تو گباندی روخانه کرده. دام دی پتلاو باندی مو تاستا یو تمرین را کرده، لکه مخی چه مو بار بار یادوانه کهو دا درس او د کتاب د میتودونو چخا یو اغا میتود ده چه زیاد استعماله وی اغا یواری مو تاستا درس را کرده سم دستی د درس د ختمېدو سره سم غواړي چې خپل درس کې خپل زده کوونکي او د عربي ژبې مینوال ارزیابي کړي او امتحان یې کړي. نو دلته مونږ تاسو ته قاعده راکوي، او د قاعدې نه وروسته همدستي یو تمرین راکوي. خو په تېره خپرونه کې مونږ دغه تمرین زده کوونکو ته د کورنۍ دندې په شکل باندې سپارلی و، او دا مونږ ورته یادونه کړې وه چې د تمرین د غوښتنې سره سم دغه و جملو کې تغییر راوړي. خو ان شاء الله امید لرم چې زموږ د خبرونې ځنې اوریدونکو به سرته رسولی وي، او که چیرته کوم مینوال او زموږ د خبرونې اوریدونکي پکې مشکل لري، نو د هغوی د وجې نه مونږ یو سریع مرور یا زر د تمرین د غوښتنې سره غواړو چې واړه جملې حل کړو. په نن ورځ خبرونه کې د تمرین غوښتنه ده، مونږ تاسو ته وای: اجعل الكلمات التي تحتها خط مرة للمثنى ومرة لجمع المذكر السالم كما في المثال. ولندر قول شوي جملوكي اغا كلمة داغي لاندي خط كشوي، اغا لغت داغي لاندي خط كشوي، يو كارتي دا مثنى دا پارا جوركرا، او دوائم كارتي بيام دا جملة د جمع مذکر سالم د پاره جوړ کړ. مثال را کړه، د مثال مو په تیر خبرونه کې هم اخیسته و: وصل معلم المدرسه، معنی مفهومی د خونزی یا د مدرسې استاد را ورسیدو. نو که موږ تاسو تثنیه ترې جوړو د معلم کلمې لاندې کرخه کش شوي، بیا وایو: وصل معلما المدرسه، معلما تثنیه شوه. همدا مثال د معلم کلمه جمع مذكر سالم تري جوړو: وصل معلمو المدرسه، وصل معلمو المدرسه. معلما او معلمو دوالك النون حذف شوي، د نون حرف حذف شوي، يا د منزت للدي ولي زك اضافه شوي. تر قاعده كي موخسته چكل التثني او د جمع مذكر اضافه توشي بلی کلمی تا جمع مذکر سالمی او دو تثنی اضافت پا حالت کی نون ده منززی. نو وصل معلما، اصل معلمانیو بمونگو تسویو نون حسفو وصل معلما المدرسة، معلمون جمع مذکر سالم اضافتی کو نون دلاسه ورکو، وصل معلمو المدرسة، معلمون پا معلمو باندی بدلی. دخو مثال چی مونگو تسترا کرو، رزو دوائم جملة أخلو: أحب مدرس القرآن، أحب مدرس القرآن. جملة معناها مفهومي ويزد قرآن كريم خون كي خوخوما، ده چانا چه قرآن كريم زدكوم يا توك چرات قرآن كريم خاي أغسر مين لرم. اس كمانگو تزوكور ده مدرس كلمة لاندي كرخة كشوي أو غختنا شوي چه ده مدرس كلمة لومله تثنیه تری جوڑه که، او اضافه تی هم وکه، بیا تری جمع مذکر ده سالمی جوڑه که،
او بیا اضافتی هم وکړ. هر ازو د تمرین د غوښتنې سره طرز العمل او طریقه اختیارو. احب مدرس القرآن، ادي جمله چې موږ تاسو ته راکول شوی تثنیه ترې جوړو. احب مدرسي القرآن، احب مدرسي القرآن تثنيه د پاره. اصلنا مدرسين، اصلنا مدرسين. قال چې اضافه تشو نو تثنیه کی متصویل چې کله اضافه تشي تثنیه نو د لاسه ورکی دلتم مدرسين په مدرسي بدل شو. احب مدرسي القرآن جمع مذكر سالمه ترې جوړو. احب مدرسي القرآن، احب مدرسي القرآن. اسلنا مدرسين، اسلنا مدرسين. نون د جمع د مذكر سالم د اضافت د وجنا د منزلار. تاسو درې ما جمله اخلو. هذه الارض لحاكم البلد، هذه الارض لحاكم البلد. جملة معناها مفهومة. وإذا زمكا دي خار دا باچا يا دا خار دا والدا، دا خار دا حاكم يا باچا يا دا مشر زمكا دا. وس كبنغو تاسو قرو دا حاكم كلمة لان دي كرخة كشوي. بازو التمرين دا قطن سرسام ترزو العمل اختيارو. هذه الأرض لحاكمي البلد، هذه الأرض لحاكمي البلد. جملة معناها مفهومة. ويدغ زمكا دخار دا أغدو حاكمان زمكا دا. أصلنا حاكمين، أصلنا حاكمين. نون دا إضافة دا وجن حذف. رازو جمع مذكر سالم مثال جولو. هذه الأرض لحاكمي البلد، هذه الأرض لحاكمي البلد. أصل حاكمين أو حاكمين فحاكمي بدل شو. والزكا جمع مذكر سالمي إضافة شو نون مو حذف كلو ده إضافة توجينا. سألو رمى جملة. رأيت سائق السيارة، رأيت سائق السيارة معناه مفهومي. وما ده موتر دريور ولدو، ده موتر چلون كمي ولدو. اسكم منو تاسو ګورو د سائق کلمې لاندې کرخه کش شوی، سائق کلمې لاندې کرخه کش شوی. لومړی مثنى مثال جوړو. رأيت سائقي السيارة، رأيت سائقي السيارة. اصلنا سائقين، نون د تثنیه د اضافه د وجنا د منزلارو. ازو جمع مذكر سالم مثال جوړو. رأيت سائقي السيارة، رأيت سائقي السيارة. أصلك سائقين، نون د جمع مذكر سالمي د إضافة وجنا حذف. بنزم جملة أخلو. كاتب الرسالة سريع، كاتب الرسالة سريع معناه مفهومي. وبيغام لكونك تيز ده، پیغام لیکونکی تیز ده. اوس دلته د کاتب کلمې لاندې کرخه کش شوي. راځو تمرین د غوښتنې سره طرز العمل ورسره اختیارو. لومړی وایو کاتبا الرسالة سریعان، کاتبا الرسالة سریعان. کاتبا کلمه د تثنیه ده، نون ولې حذف شو؟ ځکه په عربي ژبه کې دا قاعده ده چې کله د تثنی یا د مثنی اضافت وشي نون یې حذفیږي. نو که موږ تاسو وایو کاتبان الرسالة سریعان، غلط ده. کاتبان په دې حالت کې د اضافت په حالت کې غلط ده. باید موږ تاسو وایو کاتبا الرسالة سریعان، هغه دواړه پیغام لیکونکي تیز دي، یا دواړه پیغام لیکونکي تیز دي. جمع مذكر سالم مثال جوړو. كاتبو الرسالة سريعون، كاتبو الرسالة سريعون معناه مفهومي. والبيغام لكونكي تيز، بيغام لكونكي تيز. وزلت من قطاسو كاتبو، أسلنا كاتبون. نون
د جمع مذکر سالمی د اضافت د وجه نه حذف. شپږم، كثير العلم محبوب. كثير العلم محبوب. مختصوي اغه شخصیت چې ډیر علم لري اغه زړه راخون کې کسوي یا خلق ورسره مینه کوي. د کثیر کلمې لاندې کرخه کشوي. ازو تسنیم د پاره مثال ترې جوړو. كثيرا العلم محبوبان. كثيرا العلم محبوبان. كثيرا العلم محبوبان. اصلنا كثيران. كثيران نون تثنيد اضافه دوجنا حذفته. كثيرا باتش جمع مذكر سالم دي بار مثال جولو. كثيرو العلم محبوبون. كثيرو العلم محبوبون. كثيرو كثير اضافه نوشوه نبي ابو موتاسو كثيرون ولي نون بغر سراو خوشكال اضافت وشو نو ده عربي جبه ده قواعد سخة قاعدة لرو چكال ده جمع مذكر سالم اضافت مشي نون حسفيكي نو دلتهم كثيرو العلم محبوبون اضافت شوه ده ودمانزا نون تللي وما واخراني جملة اخلو. يكره الناس قليل الحياء. يكره الناس قليل الحياء. معناه مفهومي ويخلق اغا كس بدغني چه اغا كم حياناك وي. معناه دا چه دير حياناك كسان خلق خوخوي او اغا كسان چه حياي كم وي بحياوي اغا كسان خلق بدغني. اسمه تستا د قليل كلمي لاندي كرخه كشوي د تمرين د غختني سره سم طرز العمل ور سره اختيارو. نو موږ تاسو وایو يكره الناس قليلي الحياء. يكره الناس قليلي الحياء معناه مفهومي ويخلق ناس دو كسان چې حياء كموي نه خوخوي. اصلنا قليلين. قليلين نون تثنيد اضافه دوجنا حذف. رازويو مثال بدم جوړو جمع مذكر سالم دي پاره. يكره الناس قليلي الحياء. يكره الناس قليلي الحياء معناه مفهومي ويخلق لك حياء كونكي كسان بدك. وس اصلنا قليلي قليلين او اصلنا قليلين او نون د جمع مذكر سالم د اضافه د وجنا حذف. دا و جمله چې موږ تاسو اختیار شوی لغات سره د تمرین د غختنی سره سم طرز العمل اختیار کړو او تیر راکول شوی قاعده مو پکې عملا تطبیق. لکه مخکې مو چې یادونه کړې وه بار بار په تیرو خپرونو کې د عربي ژبې زده کړه او بلکې د هرې ژبې زده کړه پنځه مختلفو مهارتونو باندې کار کول په انسان کې دا توانایي پیدا کوي چې عربي ژبه زده کړي. نو کتاب هم همدا طرزالعمل غوره کړی دی او په ابتدا کې بلکې په لومړنۍ خپرونه کې موږ تاسو دا ویلي وو چې کتاب په پنځه مختلفو مهارتونو باندې په مختلفو وختو کې کار کوي. د څه په خاطر؟ تر څو د عربي ژبې مینوال په عربي ژبه او د عربي ژبې په زده کړه باندې تنده ماته شي او مکمل عربي ژبه یاده کړي او د عربي ژبې د زده کړې څخه برخمن شي. نو همغه دی چې موږ تاسو د عربي ژبې د ګرامر یوه قاعده مو واخیسته. اوس سمدستي موږ تاسو ته فهم المسموع تر عنوان لاندې درس راکوي. تیر کار د عربي ژبې په ګرامر وشو چې دا هم د پنځه مهارتونو څخه یو مهارت دی. اوس د سماع په مهارت کار کوي. غواړي چې د عربي ژبې زده کوونکی باید د ده د اورېدلو قوت د عربي ژبې سره اشنا وي. نو دلته موږ تاسو ته فهم المسموع تر عنوان لاندې درس راکوي. فهم المسموع معنا ته چې څه اوري په هغې باندې څومره پوهېږي. ګوره باید موږ تاسو دې خبرې ته متوجه اوسېږو
چې اوریدل تنها اوریدل یا ځانت اوریدل کومه فایده نه کوي، بلکې اوریدل ورسره پویدل په اوریدلو باندې. ته چې چی اوري پی پوی شي چې دا چی اوري، دغه اوریدل فایده کوي. او دا اوریدل کمال دی، بلکې د عربي ژبې په زده کړه کې، بلکې د هرې ژبې په اوریدلو باندې پویدلو سره سم انسان د هغې ژبې یو مهارت حاصل کړی دی. انکه انسان یوه ژبه واوري او پی پوی نه شي او استفاده ترې ونه کړي د دې اوریدل نه، په دې پوی شي چې د په دغې مهارت کې نقصان موجود دی او دغه مهارت یا په دې برخه کې ناقص دی. نو دلته موږ تاسو که وګورو، درس مهم د کیسټي سره تړلی دی. کتاب په خاصو علامو په خاصو رمزونو باندې روان دی. نو که موږ تاسو خپلو کتابونو ته ځیر شو، همدغه د العربیه بین یدیک لسمه برخه النظافه تر عنوان لاندې اووه پنځوسم درس 211 صفحې ته که وګورو، د کیسټي علامه راکوي، د کیسټي علامه راکوي. معنه ده چې دا درس د کیسټي پورې تړلی دی او باید د کیسټي څخه واورېدل شي. نو غوښتنه لري، راځو غوښتنه اخلو. استمع الى النص ثم اختر الجواب الصحيح بوضع دائرة حول الحرف المناسب. استمع الى النص ثم اختر الجواب الصحيح بوضع دائرة حول الحرف المناسب. معناه مفهومي؟ وي تكيستك تشكم درس تركو الكيجي دي تغوكشة يو اشعار دي يو نصت نص عادي لكلو تولكي چا عادي لكل دركوي ام دغا عادي لكلو تغوكش او بيا منغو تستوي ثم اختاري الجواب الصحيح بيا لان دي دري جوابون دركول شوي پا دغا دري دركول شوي جوابون كي صحي جواب دا كالي پا واسطة باندي اختيار يا دا دائري پا واسطة باندي اختيار. نرازو كسطة اورو دا منار اسلامي راديو تخا كسطة اورو و پانزوسم درس لسما برخه فهم المسبوط تر عنوان لاندی ده کیسټ څخه اورو ترسو په دی وتوانیږو چې دغه دریو راکول شو جوابونه کې صحیح جواب اختیار کړو. الوحدة العاشرة الدرس السابع والخمسون استمع إلى الحوار. الحوار الأكلات السريعة. نريد تناول العشاء الليلة خارج البيت. فكرة ممتازة، أنا أحب الأكلات السريعة. ولكن طعام البيت أفضل، فهو لذيذ ونظيف وصحي. سأعد لكم الليلة عشاء لذيذا. لا يا أمي، نحن نحب الأكلات السريعة. إذن هيا بنا نتناول العشاء الليلة في الخارج. أشعر بآلام شديدة في المعدة. وأنا أيضا. بطني. وأنا كذلك. سأطلب سيارة الإسعاف حالا، ربما كان هذا تسمما. لاحظت أن المطعم غير نظيف، وكذلك عمال المطعم، وكانت المائدة والأطباق والأكواب متشخة. لن أتناول الطعام مرة أخرى خارج البيت. ها هي سيارة الإسعاف قد وصلت. الوحدة العاشرة الدرس السابع والخمسون فهم المسموع. استمع إلى النص ثم اختر الجواب الصحيح بوضع دائرة حول الحرف المناسب. عماد وعلاء أخوان من أب واحد وأم واحدة، ولكنهما يختلفان كثيرا. عماد يهتم بنفسه، فملابسه نظيفة وجميلة دائما، وهو نظيف الجسم، يغتسل كثيرا ويستخدم عطرا طيبا. ولكن الناس لا يحبون عمادا ويشكون منه كثيرا، لأنه ليس طيب الأخلاق، يكلمهم كلاما قبيحا، وهو كثير المشكلات معهم. أما علاء فهو لا يهتم بنفسه كثيرا، فملابسه فيها قذارة وغير جميلة، وهو لا يذهب إلى الحمام كثيرا ولا يعرف العطر. وبالرغم من ذلك فالناس يحبونه، لأنه يزورهم في بيوتهم ويساعدهم في أعمالهم ويكلمهم كلاما طيبا.
کړوا چې سماع مهارت څنګه قوي کیږي کچیرته د عربي ژبې مینوالو غواړي چې خپل د سماع مهارت قوي کی په دغه د منار اسلامي رادیو څخه تاسو کومه کیسټه اورئ په دې باندې د سماع مهارت نشي قوي کیدی بلکې زده کوونکي باید بار بار کوشش وکړي د عربي ژبې مقالې د عربانو خبرې اورېدل همدا رقم ته د علماو تقررونه اورېدل په عربي ژبه باندې په عربي ژبه خبرونه اورېدل دا ټول هغه څه دي چې د سماع مهارت قوي کولی شي نو د زده کوونکو نه مې هم دا خواهش دی چې باید د سماع مهارت باندې کار وکړي او بار بار یې واوري ځکه د سماع مهارت د عربي ژبې په زده کړه کې لویه برخه تشکیلوي راځو د تمرین د غوښتنې سره سم موږ او تاسو ته دلته پنځه ناقص یا کمې جملې راکوي نو موږ او تاسو درې راکول شوي مختلفو جوابونو کې سم جواب اختیارو او دغه راکول شوي جمله پې پوره کوو مخکې خو مو د کیسټې نه درس واورېدو نو هماغه د کیسټې نه چې کله تا درس واورېدو د هماغې نه په استفادې سره موږ او تاسو اوس دا تمرین حلو که چېرته کوم زده کوونکي د کیسټې د اورېدو نه زیاته لاسته راوړنه لري نو کولی شي چې تمرین زیاته برخه هم صحیح کړي او که چېرته کوم زده کوونکي د سماع مهارت کمزوری وي نو د تمرین په حل کې به هم کمزوری وي بیا هم راځو تاسو سره همکارۍ د وجې نه د هره جملې دپاره مناسب جواب اختیارو لومړنۍ برخه موږ تاسو ته راکوي عماد وعلا عماد وعلا دوار نمونه دي أخوان يختلفان في خانة خالي تكه تكه ألف الملابس والأخلاق باء الأخلاق والنظافة جيم الملابس والأخلاق والنظافة معناه مفهومي وعماد وعلا دوار نمونه دي بتشيكي سارة فرق لري توبيري بتشيكي ده ألف منغو تاستواي بجاموه وأخلاقه كي باوای اخلاق او نظافت کی جیم وای لباس اخلاق او نظافت کی مناسب جواب د جمله د پوروال د پاره انتخابو نګورو چې مناسب جواب څنګه چې موږ تاسو د کیسټې نو اوریدو دا غینه په استفادې سره موږ تاسو ویلو چې مناسب جواب د جیم حرف ته مخامخ چې کوم لیکل شوی همدغه مناسب جواب جیم حرف ته مخامخ چې کوم جواب لیکل شوی هم ده د جملې د پوراوالي دپاره مناسب جواب دی نو راځو موږ تاسو جمله پوره کوو او وایو عماد وعلا اخوان یختلفان فی الملابس والاخلاق والنظافه معنا یې مفهومې وعماد وعلا دواړه چې دي ورونه دي خو توپیر یې په څه کې دی لباس یا جامو کې اخلاقو کې او نظافت کې نو همدا د تیر کیسټې نه موږ تاسو لاسته راوړنه وه چې دا جمله د دې خالي ځای دپاره مناسبه جمله وه دویم نمبر اخلو لا يحب الناس عمادا لأنه خان خالي تکه تکه الف كثير الكلام ب كثير المشكلات جيم يستعمل عطرا يعطرا غير طيب معناه مفهوم لا يحب الناس عمادا ويخلق عماد نخوة خوي ولي زكا ألف كم متستوي كثير الكلام زكا داريري خبري كي با كثير المشكلات وزكا عماد خلق نخوة خوي چي داريري زياتي ستونزي داري ستونزي زياتي درم جواب يستعمل عطرا يا عطرا غير طيب ويخلق زك عماد نخوخي چه خرابات الاستمالي خاطر ني استمالي خوشبوي خاند مناسب جواب چه منغو تاسو ده كيسطي ده اوريدلونا اخذ کرده او استفاده متري کرده نو منغو تاسو وايو چه با حرف تا مخامخ كوما جمله لكل شوي هم ده خان خالي ده دكولو ده پارا مناسب جواب ده جملة جولو لا يحب الناس عمادا لأنه كثير المشكلات ده مكمل جملة معناكو ويخلق عماد نخوة خوي ولي زكاوي داري ستونزي لري ستونزي ذاتي ده خدوه ما جملة شوى
درامة جملتها يحب الناس علاء لأنه خنخالي تكه تكه ألف يساعدهم ويزورهم ب يحب الناس جيم يزورهم في مكان أعمالهم. جملة معناها مفهوم. ويخلق على خوخي على نمده وعلى خلق خوخوي ولي ألف يساعدهم ويزورهم زكا وإذا خلق سلام كريم كي كومك مرسلكي أو دخلك ملاقاتنا هم كوي با يحب الناس خلق سرمين كوي من ناك جيم يزورهم في مكان أعمالهم ويخلق دخبل كار بزينو كي أغوي سر ملاقات كوي دي دو وجنة خلق كمو تاسو تيرا كيستا بغور سر أوريدلوي نمو تاسو بغوص سم جواب اختيار كرو بعضو سم جواب اختيارو يحب الناس علاء لأنه ألف حرف تمقا مخشكم جملة لكل شوي همداز مغستاسو دخان خالي ده پار مناسبة جملة ده جملة جولو يحب الناس علاء لأنه يساعدهم ويزورهم جملة معناها مفهومة ويخلق على خوخي ولي زكا بعلاك ده صفات موجود ده چه خلق سر عمكاري كوي كومك كوي او خلق سر ملاقاتنا كوي سدرم جملة من الذي يهتم بنفسه ويحبه الناس من الذي يهتم بنفسه ويحبه الناس معناه مفهومي ويأغا كالسوق ده چه أغا خبل زان تا أهميت ور كوي يا خبل زان ماني پام لرن كوي او خلق هم خوخوي يهتم بنفسه خپل ځان ته پام لرنه کوي و يحبه الناس او خلق هم خوخوي الف متصل علاء با عماد جيم لا احد مناسب جواب د کیسټ د اوریدونه موږ تاسو کوو مناسب جواب جيم حرف ته مخامخ چې کومه کلمه لیکل شوی لا احد همداد استفهامي راكول شوي جملة ده پارا مناسب جواب ده نمو تسويو من الذي يهتم بنفسه ويحبه الناس جواب كويو لا أحد هيتسو يومنا نعمد ده ونعلاد بينزما جملة أخلو من حسن الأخلاق طيب الكلام من حسن الأخلاق طيب الكلام معناه مفهومي ويتوك دخو أخلاقه نيكو أخلاقه أو أمدار خمتا خاقو خبرو خاون من حسن الأخلاق طيب الكلام ويتوك دخو أخلاقه أو دخاقو خبرو يا دخاقي جبي خاون نو ألف من قطاس جواب ركوي على باع عماد أو جيم لا أحد كتيرا كيستا مو بغور سر أوردلي بي نمو تاسو اوس مناسب جواب هم اختیار کو ګورو چې مناسب جواب په درې واړو جوابونو کې مناسب جواب علی مناسب جواب دی چې علی د خو اخلاق خوند او هم دا رقم د خوږی ژبې خوند دو د سماع مهارت لاندې یا د سماع یا فهم المسموع تر عنوان لاندې پنځه جملې چې مو تاسو د فهم المسموع ده عنوان ده غختني سرسم حل كيسته مهم وارده او بيا مهم مناسب جواب ورته اختيار مخکې مو یادونه وکړه چې د ژبې زده کړه د مختلفو مهارتونو نه جوړه ده نو د فهم المسموع په مهارت مو کار وکړو د عربي ژبې د ګرامر برخه باندې مو کار وکړو اوس غواړي چې د عربي ژبې مینوال کې په عربي ژبه باندې خبرو کولو مهارت پیدا کړي نمو تاسو عنوان راکوي تکلم کتابون ته گزیر شو تکلم او بیا کرخه ورته کش کړی ده یو کس تصویر ورکړی ده چې هغه خبري کوي معنا خبري وکړه څنګه خبري وکړه په عربي ژبه خبري وکړه چې د عربي ژبې یا په عربي ژبه باندې خبرو کولو توانایی درک پیدا شي نو تمرین راکوي لومړی تمرین التدريب الاول لومړنی تمرین بیا موږ تاسو ته وای تبادل الأسئلة والأجوبة مع زميلك تبادل الأسئلة والأجوبة مع زميلك معناه مفهومي
ودخبل مرقلي سارة سؤالنا أو جوابنا وكل. بين القوسين راكوي نشاط ثنائي دو كاسيزي كرني نشبك استفهامي جملة راكري دي بدغة هارا جملة كي دا معلوماتو دا أخستلو غوختنا شب ادخبل مرقلينا غوختنا وكا دخبل مرقلينا غوختنا وكا دو چي غوختنا چي دا دي پتلاو باني معلومات کلم چې د مرګلی نه پوښتنه وکړي نو لازمی باید په عربي ژبه باندې جواب درکړي. کله چې په عربي ژبه جواب درکوي بالاخره استا استا یا ورو ورو په هغه کې دا توانایي پیدا کیږي چې په عربي ژبه باندې خبرې وکړي او د عربي ژبې د تکلم مهارت قوي کیږي او پیاوړی کیږي. نو لومړنۍ پوښتنه اخلو، اين تتناول طعامك؟ اين تتناول طعامك؟ خپل مرګلی نه پوښتنه کوي وای ته چیرته خوراک کوې، ډوډۍ چیرته خورې؟ اين تتناول طعامك؟ ته ډوډۍ چیرته خورې؟ هغه به لازمي ته جواب درکوي، یا به درته وایي في غرفة الطعام، یا في غرفة المجلس، یا في الفندق، یا في السوق، في البيت. لازمي یو جواب به درکوي، او کله چې دا جواب درکوي تکلم مهارت یې په عربي ژبه باندې وړتیا پیدا کوي چې په عربي ژبه خبرې وکړي. دوائما جملة يا دوائما استفهامي جملة أخلو سؤالية جملة. متى تتناول الطعام في البيت؟ متى تتناول الطعام في البيت؟ كوركي تسوق جوري خري، كوركي تسوق جوري خري تيم ورتوخي في الظهر يا بعد صلاة العشاء أتناول العشاء، يا في الساعة السابعة، في الساعة السابعة صباحا. هر وقت جوري خري في كوركي غتيم ورتوخ. دريما جملة راكوي، متى تتناول الطعام في المطعم؟ متى تتناول الطعام في المطعم؟ معناه مفهومي ويبوتلكي يا بطعم خوريك. مطعم معنى طعم خوري، اغزيك خلق دوري خوري، ويالتتو تسوخت دوري خوري. نديتم جواب ورقوش يا ورتا تيم خي او يا ورتا اغا وقت خاني. سألورم سؤال كي، هل تحب الأكلات السريعة؟ هل تحب الأكلات السريعة؟ ولماذا؟ أيا وتعجل تاردون كي قوار خوخي؟ ولي خوخي كخوخي ولي خوخي وكني خوخي ولي نا خوخوي واجاو علتي ورتو. بينزم، هل تفضل طعام البيت أم طعام المطعم؟ ولماذا؟ أيا وتذكر قوار خوخي أو كتد وطال يا ده مطعم طعام خوري خوالق. شبقم، ماذا تفضل؟ الطعام اللذيذ غير الصحي أم الصحي غير اللذيذ؟ ولما وتشتة أهمية وركب أغا خوالق كي أغا خواندور دي خو صحي ندي صحت مزير دي خو خواندور دي أو كأغا خوالق كي أغا صحت فدر سوي خو خواندور ندي حتى في درسه خواندور ندي أولي. ولماذا أولي؟ ده طولو سؤالون وجوابونا نخبال اخبروني من أولو تبريدو ترسو دويو توانيجي چه پا عربي جباباني خبري وكري. من هش نمونا دو داني منغا ورتحل کرو باقي بايد زدكوون كي جواب كري. تكلم مهار ده بيوري كول ده پار هم مختلف طريقي وي مخكمو ورت إشارة كريو ده أماغينا بايد طول زدکون کی استفاده وکړي. دویم تمرین هم راکوي، راځو د تمرین غوښتنه اخلو. التدريب الثاني، دویم تمرین، نقش الموضوعات التاليه مع زملائك. بين قوسين لکي نشاط الفريق، ولان د موضوعات په تړاو باندې د خپل مرګلو سره خبرې وکړي. بين قوسين لکي نشاط الفريق معنا ګروپي کړني، اجتماعي کړني، یعنی ځان ته نه کیږي، باید ټول کسان شریک. دلته موږ تاسو ته اووه موضوعات راکوي: نظافة البيت، دكور باكي يا كور باكوالي. دوهم نظافة الجسم، ده جسم يا ده بدن باكوالي. نظافة المدينة، ده خار باكوالي. نظافة المدرسة أو الجامعة، ده خونزي يا مدرسي أو يا بونتون باكوالي. نظافة البيئة، ده طولني باكوالي، بيئة معنى طولنا. نظافة الملابس، ده جامو باكوالي. أو نظافة القلب، ده زړه پاکوالی. هم دا رقم نظافت نفس، د نفس پاکوالی. د دې په تړاو باندې باید خبرې وکړي. او بیا په څنګ کې موږ تاسو ته لیکي اجابه حر، آزاد جوابونه، مستقل جوابونه،
يعني حارس دا كون كي بديك حريته واستقلال لري چديتا د خپل ځان نه یو څه جواب ورک دو د تکلم تر عنوان لاندې دوه تمرینونه چې موږ تاسو واخسته په همدې زبان یو 500 درس لسمه برخه هم پای ته رسیږي موږ تاسو خپل خبرونه پای ته رسو نور په الله تعالی سپارم خو وخت ولري خاد اورلی وسي والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.